¿Estás preparado para el sonido? Yo tengo la mamá, cuando está la presión, no lo hice, no lo hice. Ahora lo tuve a punto de oro, capuna de oro, ya me lo han dado, me voy a oro, ya anda para caparate, papá. Todo lo más un mecho de para caparate. Armando. Uy, uy, uy. Se ha metido ya, solo. Se ha metido. Ya, ¿qué? ¿Gori? ¿Katunko? په جوان کې په اول ځل چې پیدا شوې ما نو په الله قسم کو په جوان کې دومره سخت ورځ دومره د دردونو د تکلیفونو ورځ ما لیدلې وي. ما اته نهه سوه پروګرامونه کړي دي ډېرو د بېوسو ډېرو د غریبانانو کور ته ورغلی یم. د هغوی هغه سختو منې دردېدلې یم جړېدلې یم خو زه نن داسې یو بېوسه له لجل نه راغلی یم که نه چې د دې ویډیو صرف ما بیګا وکتل یو ورورجان نه ته په واټساپ راولېږل په الله قسم چې د هغې ویډیو کتلو سره ما تر دوه بجو پورې خوب نه دی کړی. ما بیګا روټۍ نه ده خوړلې بیا هم درته په الله قسم کوم چې ما سار ناشته هم نه ده کړې او چې څنګه پاسېدلې یم مونځ مې کړی دی که نه ډایرکټ روان شوی یم. ما ویل نن زما یو بېوسه لاله جان دومره د سختو ژوند کوي دومره په تیارو کې راګیر دی چې د هغه ټوله خېټه شلېدلې ده لاس ټول خراب. کتونکو دغه ویډیو دغه خېټه مونږ تاسو شو کولی نه شو یوټیوب او فیسبوک دغه منی دی ډایرکټ ډیلیټ کړی نه خو ما خپل ځاني چې دغه لاله جان دا حالاتو کتو راغلو زخمونه مو کتو نو ځان سره په سوچ کې شوم. ما ویل دا انسان دی دا زناور نه دی دا کو زما ستا په کور کې زناور خو هم پروت و که نه او د هغه لږه خپه زخمي شو وه که نه مونږ به په ځان باندې شپه ورځ یو کړو مونږ به ویل چې کوم ځای کې داسې د زناورو ښه هسپتال دی چې مونږ هلته بوزو او د دو علاج وشي تکلیف ورته نه وي. او کتونکو نن زما ستاسو په سیمه زما ستا یو مسلمان لاله جان انسان هغه نن په کوم حال باندې پروت دی چې د هغه عجز د بجلۍ له وجې دا ټوله خېټه شلېدلې ده ټولې غوښې هر څه بار پراتلي دغه شان. لاله جان وې د لانټر والا سره به مزدوري کوله سار به لړمه ماښام به رالمه څلور پنځه سوه روپۍ ورځ به مې وګټلې د دې بچیانو ژوند ښایسته خو زه لړمه لانټر لتلی وم مزدوري مې کوله بره ګیاره زار د بجلۍ لینو هغې زه راونیسلمه لاس مې ټول ختم دی خېټه مې ټوله شلېدلې ده اوس زه به کټ باندې دغه شان ته پروت یم. هسپتال ته لاړ شم هسپتال کې خو کتونکو چې نن سبا تاسو سره پیسې وي که نه نو هغه سرکاري هسپتال هم وي نو بغیر پیسو کار نه کېږي ځان له به د زخمونو انجکشن کوي ځان له به د زخمونو ګولۍ راخلې ځان له به دوایانې داسې راخلې چې ستا هغه مسلې پې سر خل شي خو چې کله یو انسان بېوسه شي په لاس کې پیسې نه لري که نه نو هغه بیا دغه شان په کټ کې بیا خېټه شلېدلې وي لاس په خېټه کې ول ورمنډلې وي او هغې کې ګنډلې وي او هغه دغه شان پروت وي. الله اکبر. کتونکو زه وایم که نه تاسو کله هم رالئ که نه دلته چارسدې بازار ته رالئ بیا دلته کې ترناف روډ دی که نه هلته کې بازی آباد دی او د دې لاله جان دی غریبۍ دی جونګړې ته رالئ که نه زه درته په الله قسم خورم خو تاسو دلته ټینګ کړی شوئ تاسو به ټینګ نه شئ دلته د دې چم ګاونډ د دې رشته داران دلته راغلو ما سره میلاو شول که نه وي الله دې تا خوشحاله کړي چې ته راغلې او ده سره دلته کې ته ودرېدې وایي د ده څومره وخت وشو که نه چې د ده را خېټه شلېدلې ده وایي مونږ نه راځو مونږ راتلی نه شو زړه ورته ټینګولی نه شو وایي ستا همت ته سلام کوم چې ته راغلې او ده سره ولاړ وي نو تا اوس هم دغه درخواست کوم چې ای زما عزتمندو مسلمانانو وروڼو خصوصا د دې چارسدې خلکو ته ووم چې راشئ ستاسو په دې علاقه کې بعضي آباد کې خېټه ټوله شلېدلې پرته ده خپه ماده ده او هغه بیا هم په دغه حال پروت دی نو کوشش کوي چې ځان سترګې مه پټوئ د داسې خلکو لږ خدمت کوئ لږ ورسره ودرېږې. مونږ خو راغلو یقینا تاسو سره ناسته زړه غواړي چې کینې د سره ستاسو دا حالات وګوري زړه ودره ټینګې نه دی
خو بیا مونږ ځان کله کړی دی د هر څه برداشت کو مونږ وایي خیر به مونږ سخته تېره شي خو چې ستا د یو بې وسه ستا د یو غریب ژوند الله خیسته کړي ستا د بچو الله ژوند خیسته کړي او ستا زندګي جوړه شي وایي لالا جانه راته ژوند څنګه روان دی بس زه بس ووایم زما دا پنځمه میاشت چې دا مشر یم پروت یم دا پنځه بچې مې درې ملوریانې دي خو زه خو د ځان څه کوې چې زما د دې ماشومې لس ورځې شوه خېټه خرابه دونه زما سره څه نشته چې زه پردې څه علاج وکړم او د دې خېټه ښه شي په خپه کې مې راډ لګېدلې دی او ماشومان بچې مې بس په ګاونډ کښې چاورې څوک یو روټۍ ورکړي څوک ور په ټېبې کښې تلکارې ورکړي یو الله سمرا او ماشومان بچې مې ټولې جنکې دي دا دواړه زامن دي زه یم چې دومره زشم چې زه خپلو بچو ته چې ته پنځه شپږ سوه روپۍ دیاړې خوړم چې علاج خو نه وشي او خپل خپلوان محاصره وکړل چې چا سوه سوه د چا دوه زره د چا زر د چا پنځه سوه په دې کلي کښې به چم ګاونډ هغې وخت نه تېرېږي ماشومان دي چې سکول ته ځي لس روپۍ غواړي سکول نه راشي تلکارې غواړي تلکارې دي نو یو وایي زه چای څکم بل وایي زه چای نه څکم بس الله په خال رحم کړو ګران دی خدای ته اسان لالا جانه تاسو به تاسو به لالا جانه څه کار کو مخکې مخکې ما میوې دانې کار کولې سبزي منډۍ کړم فروټ سبزي خرڅوله د هغې زمونږ بازار تنګ دی اولیس پولیس تنګول کوي منډۍ هم بل ځای ته یو وړه کار روزګار خراب شوی دی نو دا اوس زه لنټریانو سره مه لټنه شوم ما دا روژې ته لږې ورځې وي واته سوه زر دیاړې ورکوي زه ورکړه بچو ته ځان ته سودا واچو هغه زما دغه نصیبه وه چې درې موز به چې زه نه تلم لنټر لو راغورځېدل یم د دن چت نه سر مې هم ماتې دي راخپې مې هم ماتې دي او بس پروت یم بس روژه کښې چا څه چیا ډوډۍ را ډېګل روژه وه د روژې د خاطر د برکته باقی بس دغسې ناست دا بچې مې ډاکټران لالا څه وایي ستاسو دا خېټ خو ټوله شلېدلې پرته ده ډاکټرانو څه وایي لالا در ته ډاکټران دا وایي چې دا یو وړوکی یو غټ اپرېشن زما وشو او یو بل پاتې دا برا دی یو بل کوي او دوایانې چې ګورې نو پنځه ګولۍ وي په کښې یا لس ګولۍ وي په کښې او په دولس سوه په دیارلس سوه روپۍ وي زما خو را وسه نه کېږي او نه هغه سرکاري هسپتال دی چې په کښې ګریمانه دوایانې او ګولۍ را کړي لس ورځو راته ولیکي نو چې ته په خیر زکات د پنځو ورځو روانم وایي پنځو ورځو هغه پرېږدم نو چې تا ته ډاکټر وایي ته میاشت دا دارو خو ته په میاشت کښې لس ورځې ونه خورې نو ښه کېدل د کوم ځای نه کېږي او لالا جانه دا ستاسو دغه لاس اوس مونږ دغه زخم کولاو کړو که نه هغه زخم کولاویدی سو زمونږ وه سر زړه ودرېدېدو لکه د ماشومان هم در ته سلګې ووهلې هم وجوړېدو دا لاس یې ولې په دې خېټه کښې در نه کړی دی ګنډلې دي دا زما دې لاس دې تلي کښې ګوتو که غوښه نه شته سوځېدلې یم نو هغې ډاکټران وایي چې دا کله نه ښه کېږي نو تا له په دې کښې د خپلې غوښې نه غوښه لګوو دا به تا له اپرېشن کوو نو د دې راله په دې خېټه کښې اوس اپرېشن کړی په یو وړه پروت یم نه په ډډه وړېدی شم نه په مړه خېټه چیا ډوډۍ کولی شم په پوټې ټوخۍ کوم نو کولمې مې ټانکې مې خوږېږي نو اوس به راله بیا یو اپرېشن نه دی کوي چې یو اپرېشن به پاتې دا به راله بیا الله به خیر کوي
بچیا څنګه ته څه نوم لري تلخا بچیا جون څنګه روان دی وای بچیا ماته وای مونږ راغلی یو زستا مشر لالایم کنه ابو خدا غشان دې پکټ باندې پروت خېډه ټوله شلې دلې کنه بچیا تاسو را جون څنګه روان دی او بچیا سکول وای سویم کې زیر ازی سکول ته سکول ته چې کله زی بچیا پلار خو ټیک ټاک وي بچو له پیسې ورکړي ماشومان خوشحاله سر لړ شي غرمه راشي د سکول نه پیسې به سره په جیب کې وي ستاسو بابا جان په کټ دغه شان ته پروت دی خېټه ټوله شلېدلې ده خپه ماته ده ته بچیا چې تا لکه پیسې نه درکړي نو سکول ته څنګه ځې په زړه کې څه سوچ کوې خلک دلته لار کې درکړي چې چا ته پته ولګي چې دا داغې لالا جان زوی دی نو څوک دلته څه درکړي او بچی تعلیم اپریشن درې شونډې دا کړې دي الله بخير ان شاء الله ستاسو نن دي څه درا بچی څنګه ته جون څنګه دي بچی موږ راغلی یو کنه بس الله بخير ان شاء الله د بابا جان علاج وکړي ښه الله بخير وکړي بچی ستاسو نن دي عبدالله ته څنګه بچی او بشي ښه الله بخير وکړي ان شاء الله څنګه مو وي سار دې څه وخت بچی بچه څه دل وروړو هو ما ته وایي څه وروړو وایي څه بتاله څه وروړو جام کنه څه وروړو بچه څه وي غوړي کتون کو دلته چې کله لارجان په کټ باندې پریوزي کنه او په داس بیماره مرس کې مبتلا شي چې هغه دا تمنی چې زه په پاسم نو بیا دا هغه بچیان چې کله په زړه باندې ارمان لري او د مور نه څه غواړي کنه وی مامو ته وای ما ټلیفون کړو دیو ته کنه هم زه درځم نو دی بچی بابا ته ویل مامو ته وای چې کله راځي ځان سره ویمول دی یو 2 کیلو غوړی روړی چې ځان له سره پراټه پخو خورې وای را ته جون سنگ روان دی زه خوراغ ما ساسو دا جون زه ګورم یقینا داسې جون د زنور خو نه وی ولی دا جون داسې ساسو روان دی ولی دومره سخت تیارو کې راګيري بلنار طرف دې مخ کې وشو کار گزاره کې دا فارم مزدور به کوله نشیل په بیرون شو کړو الحمدلله پاره باندې اوس چې بعد دې کار ته پری وته نو بس دا خپل عام دې غم غریب دې سپین ګيري دې خو چې ته سیرا کو خروس کو کونی نو بس ويم بس دا الله طرف دې ناست یو خو دې رو مې تاسو بہت چا یاد کړی ما جد د علاج شي د علاج نه پس کو الله په خو کو چې ته روزګار موزګار سې چنچې منچې غم چلول شي مزه غریبی د ډیر زیاته دا غریب په کې سہولت وته نشته بل څه وته نشته په شکل لا روان دي زهونه د غل سقا بین کې تاسو بولې دلی کتلې په سقا د روزي کې زخمونه کو الله چې ته رحم کو د ته سہولت شو پکې شو دا سينو شو مونږ هم په ډیر خواهش لرو ډیر ارمانونه هم دي بس الله له طرف دې سبو وایو الله دې خپل رحم وکړي چې تاسو خبر شې لاله ویل چې جواد راځي مشومان ویل چې مبونه روان دي نو دي مشومان سو ویلو سار ما چې روټه په خپل ما د کشل دوی ته مزوي ته تبارو زما ما ما را روان دي و چې تاسو د مونږار سره وړو یم څه برال وړو یم مې مزه خو به تاول يم چې مولا مون راړل ټول واړه باخري
مون خو نه خوړ چا ګنا جوړ دې ما ته مون سره به ګور مړم نو وی خزامي غوړي خو براله روړ پراټي براله پکې په خیر اله ابل وی اختر را روان دي مال به جامع اخلي مال پیځم زه په سب عالم تاسو وینئ نه چې دا پلان می پروت کټ کې ام زه لار شم پر دې خدمت کوم زه خو تاسو نه شم کولی نه جوړم ډیره زیاته بیمار یم نونه د وینې شته بیګا مې زوی ته لا شماله د ګولې راوړ پیناډا چې ستاسو د جامع څخه پی وینځم کنه واچو بس ډیره غریبی ده دا قال دي تاسو د مخ دینو ارڅ دینې ګورې الله به خیر دی خورې ستاسو بسر زمونږ د ټولو رونو خوند لاس دی دا نه ده چې دا پتا مې نه کوم سخته ده کوم تیار ده ستاسو په کور کې سبا چنجر ته وځي دا زماله دا څه شو کنه لکه چې دا زما په کور دا سخته تیار پرته ده څنګه چې انسان د خپل کور لپاره منډه تړلو وی چې دا سخته خدمت شي دا سخته به ان شاء الله الله خدمت امون به باندې کوي ان شاء الله سلاله تاسو سره ډیر ډیر خوښه خو تاسو د روغ سره جون درکې چې دونه څوک شته راځي زماته پوسه وکړو او دونه زماته څوک نو تاسو باندې رړي رړي مې نه باندې زه به تاسو ته دوا کوم نو مې سره ان شاء الله ان شاء الله سمم دوا سره نشته تر دوا نشته دوا کتل کو دوا دا بابا جان د دې مشومانو نیکو او د دې خورجان والي سره دا سپینګر پلان دې کله چې زه دل تر اغلم کنه نو ما ته پروت کې ولاړ خپل ګاډی کې متزال سر کېنو او زما سره روان شو بابا ته وم بابا جانا تاسو د دې مشومان سي وې زني کېم کنه او زما هغه نو سين دومره په سختو کې راګیر دي کنه دومره د تکلیفونو جون دی دی کنه وې چې بچي زه تاسو سم نشم ویلي بس زه خو نکېم چې کله نو سه په داسې حال شي روټه ودنه مې لاویږي کنه نو زه ورته جاړم پله یو غریب انسان یم دومره وسنه لرم کو زر الله راکله کو بنځه سو الله راکله اگر وړه مدي ته دلته کېک دمه او یو خپل غریب انسان یم دومره زم وسنه لرم یوازې په ما باندې نه کیږي کو چې الله تعالی 500 روپیه راکله زر روپیه راکله هفته پسې لس ورځې پسې راشه مدا ورته ورکم چې بچو دا واخلې ځان د بیروټه برابر کې کتون کو ګران ساته ګران خبره ده چې په کور کې یو داسې بیمار پروت وي کنه چې هغه وجود یې ټول شلیدلی وي د دې سر نواله خېټه او د دې سر پورې شلیدلی او د هر څه بار پرتی لاس په خېټه کې وردن نکړي هغه وسره ورګنډلی خپه ماته وي نو زه وامه کنه الله خبر ده چې د دې بریزه لمه نه وي بیا سړي نه بابا جانه وای را ته مونږ راغلو کله چې زه د حالاتونو خبر شو ویډیو مو کړه نو په ما باندې صاحب نه تیر دا ما ځان راوړ سو سهار وخت دی خلک بل او د پرد یو ما ځان تاسو لره ورس بالکل وای راته لاله جان جون څنګه روان دی بل دی خدا غ جون دی چې زه د خپل لغه نه پاتو ته تاسو کړه ته لره راځم په دې ګوزه زم راځم او د خفګان راځم نه چې زه مال نه لري به هی مړ وته ټینګی کینا خلق راته وی زه دا زخمونه دي دا پټه دا دا پلانکی دا ډینګ ریزو ته هم باز نه شم دا دا سیس ته دا نه شم دي و زم دا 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 خبرې کولې او مال جړا دا نه شم با بس داش پوری نه شم دا دې دا غریب دې دا وخت سلام دا شي شروع دا روغو کله بل وګو کاله لا کله با سبزی مزي وی خزا کا پټ په خلاص ته لشي روپے راوړي د خپل بجول مون به خلاص نو کنیا دا ډوړه په حق کې جاتا سارم دا ماشوم راغې مې مارا پراټه نو ما نو نه خلی کې وو هغه خلی کې نو نه مون خطا ما دې له واکه دا ماشوم باندې الله اکبر ما زه پرې کې خدای به تیری نو سو یا ما خدای ګوز ما بالکل ودا او سلام بیا وسلی او یو دوا نه ودولې کې دلته چې ټوړي کاکا جی دا چې ترا کنه زه ته بچې زو کوم زه به وسم د دوه پر دې ګولې وته ولي کې نیم وروړو اني ما اول نو مله پر درو ما دې نه بدل پیسې بقایا در کوم د دردونو ګولې دې نه زاغه سره یو بوټي آرامي یا آرامي نه بیا موږ لم خو نه راځي د دردونو نه چې سوري وي جاري کاری نو سو وسره وګ خدای ګو یا ته اړین کړی نو خدای پکړو وای دا پینځو میاشت الله بخیر دې پروژه الله بخیر ان شاء الله او الله دې ستاسو د سختې ختم کړي کتونکو زه اوس دا نه پوهیږم کنه زه سره خبرې تاسو کوم دی خو د لاله جان په دغه بیماری باندې قسم په خدای جړه راځي ظلم دردیږي چې لاله ولې نن داسې په خل باندې پروت دی خېټه ټوله شته دلې پرته د کلمیر صبر پرتی دی
بل خو د دې بچی دې خبرو ز په الله قسم د نزه او درد ولما و چې مامو راځي او مونږ بزان سره غوړي روړي مامو خو راغې غوړي ځان سره ورونړو دا ولا بچی بچی دا سم ما سره دی کنه یو دوا درې سلور پنځه دا ولا بچی دا سره پاتې 5000 روپۍ دی کنه چې اوس کې غوړي سره برابر کې نو والله خیر ان شاء الله لا لا موبایل سره شپ ورو اها جی دا شی ورو کې ساده موبایل سره تا لا لا جان کو پرس کې تاسو سو په بینک باندې پیسې راولېږي کنه تاسو په کټ باندې پراته دا پیسې په سنگه تاسو راځي دا زمانہ بابا ستے خوا کے دی سب جے مبتے دی راجی کو دا پا دا تبو ہم دے بے درو چارا سرو کپڑے دو سر پدوار جانو کی او تا سو دے پھڑے دے ایمان نس پھڑے دے ریڑی رزت تر کا زمانہ دا تا پو سم کو دو نہ دے را دے دا خپل موبائل نمبر رتو ہے کنا تا سو تا حقوق بینک سو بے سرا ولی گن تا سو دنګ د نشلی الډی نه جنانه کول میر سم بار پرتری کنه نه نو دا سرونه شته دا سر خويند شته چې هغه غوړی د چراش دلته 400 ته بازی آباد ته ترنا روړ باندې کنه نو دلته به ان شاء الله راشي کو سوق پیسې د بار نه لې کی خیر تاسو لبل چا نامور ورکوي او د بل چا اکاونټ ورکوي ځکه تاسو غو نشدلی نمبر خپل د موبایل تاسو ویل کو زما نمبر زما د دې لالا جان دغه خبرې تاسو غورې دي تاسو زه د کورم خیم کیمرمن سره داسې تاسو لاړ شئ چې دې په کوم ځای کې ژوند کوي او د کور حالات څنګه دي دا کتونکو خو دې پتا سو غورې کنه نو زمونږ تاسو په کور کې څومره ښایسته کیچن وي او دا د دې کیچن دی زما سره په کور کې به انغری یا چھولا کلاو بھی گئے نا ارس بسالن ارس تیاری کی دل تک سہر شو خان کو بہت سو رو روزان دچے ارس تیارو لے وہ دل تک دگا شانتی وہ نشتا انغری مڑ کرو تھی کتن کو دا زما د دی لالا جان د ژوند دو چې تاسو وکړو چې د دی لالا جان سمره د سخت او سره ژوند روان دي موږ راغلو د الله د رضا لپاره موږ د دوی د حالاتو خبر شو زما فرض جوړ دل چې د الله د رضا لپاره لړ شم موږ خدمت کو او تاسو دې خبر کو نو موږ راغلو تاسو خبر شو د الله د رضا لپاره چې الله تعالی سمره مو سور کړه دی کنه د الله فنون د الله د رضا لپاره د دې ماشومانو ژوند خسته کې د لالا جان د دې کټ نه راپاسه وي چې د علاج شي او د ژوند خسته شي کني الله دې نه کې دې داسې سټیج لر روان دی اوس زه وسر ولاړم کنه ما زړه نه شوټینګ هغه وخت دومره ښه شوی دی کنه چې انسان وسر زړه نه شوټینګ ولې مونږ راغلو مونږ د الله د رضا پر خپل زړه سخت کو په ځان باندې مو سخت تیر کړل تکلیفونه مو په ځان باندې تیر کړو او ما ویل چې د دوی د اواز روچت کما تاسو له مخه تکې اقدم دا کو زمرا شمدل ته کې دغه حالات وګورم ازوم چې دلته کې خو بوی دی او دلته کې خو زه جون نشم تیرولی دلته به اخر راضی سو کو دا خو به مونږ تاسو خپل ځان کې لکو په ځان به سخت تیرو دا سخت به برداشت کو او دا داسې خلکو جون مخیسته کو نو کوشش وکړئ چالم چې الله وس ورکړی دی نو په دغه نمبر کم نمبر چې لاله جان وي په دې وسر د الله د رضا لپاره رابطه وکړي او د دوی ضرور خدمت وکړي